په افغانستان کې پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایي په تېره میاشت کې د طبیعي پیښو له امله دلته خلکو ته سخت ځاني او مالي زیانونه وکړي. دغه وزارت ویان شفیع الله رحیمي د شنبې په ورځ وویل خلکو ته دغه زیانونه د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د بارانونو، ګلۍ، سیلابونو، د ځمکې ښویېدنې او یو شمېر نورو پیښو له امله اوښتي. رحیمي وایي په تېره یوه میاشت کې 26 کسو خپل ژوند د لاسه ورکړی او 45 کسه نور ټپیان شوي دي. ویان وایي دا مرګ ژوبله خلکو ته په کاپیسا، میدان وردګ، تخار، بدخشان، غور، کندهار، کونړ، نورستان، لغمان، پکتیا، خوست، دایکندي او ننګرهار ولایتونو کې ور اوښتې ده. د ولایتونو پیښو سره د مبارزې ریاستونو د راپورونو له مخې له بده مرغه په تېره یوه میاشت کې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې بارانونه، سیلابونه، ګلۍ، د ځمکې ښویېدنه او همدارنګه ځینې نورې پیښې رامنځته شوي چې بدبختانه زموږ هیوادوالو ته یې درانه ځاني او مالي زیانونه اړولي. د دغو پیښو له امله په کاپیسا، میدان وردګ، تخار، بدخشان، غور، کندهار، کونړ، نورستان، لغمان، پکتیا، خوست، دایکندي او ننګرهار ولایتونو کې زموږ 240 هیوادوال شهیدان، 540 ټپیان. مسؤلین وایي تېره میاشت په یادو ولایتونو کې 1,545 څاروي هم له منځه تللي او 341 کورونه په نیمه او بشپړه توګه ویجاړ شوي. چارواکي زیاتوي 1,503 اویا جریبه کرنیز ځمکه او میوه لرونکي باغونه هم له منځه تللي دي. 341 کورونه په نیمه او بشپړه توګه ویجاړ شوي. 1,503 اویا جریبه کرنیز ځمکه، میوه لرونکي باغونه او 1,455 څاروي له منځه تللي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د ویان معلوماتو له مخې په تېره یوه میاشت کې له مرستندویو موسسو سره په همکارۍ له 15,000 زیاتو زیانمنو او بې وزلو کورنیو سره د خوراکي، غیر خوراکي او نغدي مرستې شوې دي. د یادونې وړ ده چې دغه وزارت په تېره یوه میاشت کې د مرستندویو موسسو سره په همکارۍ له 15,000 څخه زیاتو زیانمنو او بېوزلو کورنیو سره خوراکي، غیر خوراکي او نغدي مرستې کړي. یاد وزارت له مرستندویو هیوادونو، ملګرو ملتونو او له نورو همکارو موسسو غوښتنه کوي چې په دې بدو حالاتو کې له افغانانو سره ودرېږي او ورسره د خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي، ترڅو په دغو بدو شرایطو کې د هیواد خلک یوازې پرېنږدي.